أبشري يا أمتي زال الغثاء وصفى من كدر الأوهام ماء. أبشري يا أمتي زال الغثاء وصفى من كدر الأوهام ماء. كشفت أوراقها مؤتمرات لم يعد يحجبها عنا غطاء. وانجلى عنا غبار كان يخفي من تنادوا وتمادوا وأساءوا. وبدت منها وجوه بائسات وجراح نازفات ودماء. سپیکر انتظام ہو کہ مائک راوړی شرایطو کومه خبرې دی هم په مایک کوي مونږ هم په مایک کوو. بار خلک چې کوم راغلي دا به اورېدو راغلي چې زموږ خبرې هم اورېدي هم چې شرایطو کې پته ولګي چې واقعي جایز شرایط څوک پیش کوي ناجایز څوک پیش کوي. دې اختلاف څوک ګوري واقعي بحث څوک کوي. هلته جماعت ته لاړ شو اوس ګوره کلاو ځای ته دا چې باید ځای خراب دی کلاو سیم کلاو سیم دوی ملګرو سره پوښتنه وکړه چې دوی سره نور ملګري سره غړي مې دا سره دوی ملګري دو بار هغه خبر بار مې ورسې تو سیکشن دا پرې زموږ نور Dame polo žao i zid, da ste damsa. خبره کوم له ډیر شرمېږم نه خو چونکې دا دواړه موږ خپل یقین دي دواړه سیدونه مو خپل دي رشته دارونه مو دي موږ دا کوشش وکړو چې دې په میان کې جوړ وشي که نه مناظرینو نه علاوه بل چاته د غږېدو اجازات نشته یوه طرف نه هم بل طرف نه هم صرف مناظرین به په خپله کې سره غږېږي یوه طرف له به موږ ته دا ثابت کړي د موږ چې کوم لمونځ کوو د قرآن او د حدیث نه چې دا صحیح ده بل طرف نه به خپل قرآن او د حدیث نه ثابتوي چې دا صحیح ده بل چاته پکې د غږېدو اجازات نشته او که بیا څوک خامخا غږېږي بیا د هغه وایي چې زه مناظره کوم بیا د هغه هغو سره خپله نومه ولیکي هغه د مناظرې کې شامل شي نور او موږ شوشتات د بري مېلمانه راغلي چې دا موږ نه خفه نه شي او شا په شوشتا په طریقې باندې دا مناظره وشي او موږ ته هم یوه طرف ته یوه لیار صفا شي نو دا به ډېره بهتره وي نو ډېره مهرباني ډېره شکریه
علی رسولہ الکریم. زمانم عبدالستار مروت دے او په پېښور کې دارالقرآن مکمنډۍ کې خادم الحدیث یم الحمدلله. خبره داسې ده چې زمونږ څلور اصول دي. اول عمر موږ دا کتابونو کې ویلي دي چې موږ کومه مسله هم ثابتوو، اول بیا قرآن نه ثابتوو. که قرآن مجید فرقان حمید کې موږ ته دلیل ملاو نشو، بیا حدیث نه ثابتوو، سنت نه. او که سنتو کې هم موږ ته دلیل ملاو نشو، بیا اجماع امت نه ثابتوو. او که چېرته دې نه هم ثابت نشو، بیا قیاس نه ثابتوو. زمونږ څلور اصول دي او د دې ملګرو دوه اصول دي. اهل حدیث کې دو اصول بس بار بار تاسو په پنجاب کې لیدلی. دوی به قرآن او حدیث نه ثابتوي. دی وایي چې ټول موز قرآن او حدیث کې موجود دی سره د ټولو احکامو. که دې دپاره شرایط دي، که ارکان دي، که فرایض دي، که واجبات، چې څونه دي سره د ټولو احکامو. ټول موز په قرآن او حدیث کې شته او موږ ورته وایو چې نشته. او که چېرته یې ثابت یې که اوس راته دې کې اجماع او د قیاس ته به مجبوراً ځې او په دې باندې کنی وی بیا دوی ثابتې. نو مونږ بیا څلور اصولونه ثابتوو او دوی بیا صرف دوه اصولونه ثابتې. خبرې باندې ځان پوه. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. زمانم ضیاء الرحمن سعید دے جامعہ تعلیم القرآن و سنہ گنج کے طالب الحدیث. مولوی صاحب اردو کی خبر کو میں انشاءاللہ پوئی گی نا. مولوی صاحب نے اپنا دعویٰ یہ بیان کیا ہے کہ ہمارے 4 اصول ہیں: قرآن، حدیث، اجماع اور قیاس. مولوی صاحب سے میں پوچھنا چاہوں گا، یہ خادم الحدیث ہیں نمک منڈی میں، کہ یہ بتائیں کہ یہ مجتہد ہیں کہ مقلد ہیں؟ اگر تو مقلد ہیں تو تمام مقلدین نے یہ بات تسلیم کی ہے کہ مقلد کا صرف ایک اصول ہے، وہ صرف اور صرف تقلید. جس طرح کہ اما المقلد فیقول ھذا الحکم واقع عندی، یہ کہتے ہیں، میں نے کتابیں پڑھائی ہیں، میں عبارت پڑھتا ہوں ان کے ذہن میں آئے گی، یہ کہاں سے پڑھ رہا ہوں. اما المقلد، ان کی کتاب ہے، ان کی عبارت ہے. اما المقلد فیقول ھذا الحکم واقع عندی لأنه ادى الیہ رأی ابی حنیفہ فکل ما ادى الیہ رأی ابی حنیفہ فهو واقع عندی. مقلد کا اصول یہ ہے کہ یہ بات میں اس لیے مانتا ہوں کہ میرے امام نے کہہ دیا ہے. رشید احمد گنگوئی جو ہیں، ان کے مولانا رشید احمد صاحب کراچی والے مفتی، انہوں نے اپنی ارشاد القاری کے اندر لکھا ہے، صفحہ نمبر 437 ہے، کہتے ہیں کہ مقلد کے لیے صرف اور صرف اس کے امام کا قول حجت ہے. یہ جو 4 دلیلیں ہیں یہ مقلد کی نہیں ہیں، یہ مجتہد کی ہیں. اگر تو آپ مجتہد ہیں تو آپ مقلد نہیں ہیں، اگر آپ مقلد ہیں تو آپ مجتہد نہیں ہیں. صاف بات ہے نا جی، سیدھی بات ہے. یا اپنے آپ کو مقلد کہو یا اپنے آپ کو مجتہد کہو. نمبر 1، ان کی کتابیں ان کی تردید کرتی ہیں. کم از کم آج لوگوں کے سامنے وہ مذہب بیان کریں جو آپ کی کتابوں میں لکھا ہے. کتابوں میں جو لکھا ہے اس کو کیوں چھپایا جاتا ہے؟ دوسری بات، ہر فریق کو حق حاصل ہے کہ وہ اپنی بات اٹھ کے کرے. ان کو یہ حق حاصل تھا اپنا دعویٰ پیش کرتے، لیکن انہوں نے مجازفہ کیا ہے، زیادتی کی ہے. اپنا دعویٰ پیش کرنے کے ساتھ انہوں نے میرا دعویٰ بھی پیش کیا ہے، اور تعویل القول بما لا یرضی قائلہ کا مصداق ٹھہرے ہیں. یہ بالکل غلط بات کی ہے، نہ سمجھنے والی بات کی ہے. کہتے ہیں میں نے کتابیں پڑھائی ہیں. میں ان سے پوچھتا ہوں، اصول الشاشی ابتدائی کتاب ہے آپ کی، اس کے اندر لکھا ہے کہ مجتہد کے 4 اصول ہیں: قرآن، حدیث، اجماع اور قیاس. وہاں پہ اعتراض وارد ہوتا ہے کہ ہمارے اصول تو شرائع من قبلنا، استصلاح اور اس کے علاوہ دیگر چیزیں بھی ہیں، یہ 8-9 چیزیں بنتی ہیں. اس کا جواب یہ دیا جاتا ہے کہ یہ 4 چیزیں ان 4 میں داخل ہیں.
ہم کہتے ہیں اگر تم 8 کو مانتے ہو، زبان سے 4 کا اطلاق کرتے ہو اور کہتے ہو 4 میں داخل ہے، ہم بھی کہتے ہیں کہ اہل حدیث کے 2 اصول، اطیع اللہ و اطیع الرسول. اہل حدیث کا عقیدہ بہت پیارا ہے، صرف 2 چیزوں کو مانتے ہیں، ایک اللہ کی بات کو اور ایک اللہ کے رسول کی بات کو، قرآن اور حدیث کو. مطلب کیا؟ ہر وہ چیز جو قرآن و حدیث میں آ جائے ہم اس کو مانتے ہیں. یہی مطلب ہے نا جی. ابھی میں مولوی صاحب سے پوچھتا ہوں کہ مولوی صاحب آپ ماشاءاللہ نمک منڈی کے استاد ہیں، ہم اجماع کو کیوں مانتے ہیں کہ قرآن میں آ گیا ہے؟ جو چیز قرآن میں آئے ہم مانتے ہیں نا. ہم اجماع کو کیوں مانتے ہیں کہ قرآن میں آ گیا؟ ہم بات پہ کاٹیں، میں آپ کی بات پوری سنیں، آپ کی بات پوری سنیں. ہم قیاس کو کیوں دیکھیں، یہ خادم الحدیث ہیں، میری بات نہیں سن رہے. یہ دیکھیں میں نے پہلے کہا تھا آپ 2 گھنٹے ہم نے نہیں روکا. میں جو بات کر رہا تھا بتا ہوں دلے یہ کی طرح اور یہ طالب الحدیث ہے. میں نے جو بات کی میں نے فنون کا طالب علم ہوں، گنج والے ہمارا بھی تعلیم بولے گا، ہمارا بھی ہمارا طالب علم میری بات تو صبر نہیں ہے. دیکھو میں نے ان کی بات پوری تسلی سے سنی ہے، ان کی بات کا جواب سننا میرا انہوں نے کہا کہ دونوں انہوں نے ایک بات کی، میں نے اس کا جواب دینا تھا. جواب یہ ہے میرے بھائیوں، دیکھو الزام لگانا آسان ہے. سنو سنیں جی سنیں، آپ سب سمجھدار لوگ بیٹھے ہیں، کسی پر الزام لگانا آسان ہے. سنو بھائی سنو، بات سنو، آخری بات سنو. کسی پر الزام لگانا، سنو بھائی بات سنو، کسی پر الزام لگانا آسان ہے. سنو کسی پر الزام لگانا آسان ہے. ایک لفظ میں کہا جا سکتا ہے یہ چور ہے، میں ایک لفظ میں کہتا ہوں یہ مولوی چور ہے، لیکن اس کو اپنی صفائی پیش کرنے کے لیے گھنٹہ لگے گا نا. انہوں نے مجھ پہ الزام لگایا کہ یہ اجماع اور قیاس کو نہیں مانتا، میں اپنی صفائی پیش کر رہا ہوں. آپ صبر کریں، بات سنیں، جواب ہے تو جواب دیں. آپ ماشاءاللہ بزرگ آدمی ہیں، آپ اصول کی خلاف ورزی کریں گے تو میں بچوں میں خام خواہ کروں گا. تو سنو بات یہ ہے کہ ہمارے نزدیک ہر وہ چیز جو قرآن و حدیث میں آ جائے ہم اس کو مانتے ہیں. قیاس قرآن میں ہے ہم اس کو مانتے ہیں، حدیث اجماع یہ کتاب و سنت سے ثابت ہے اس لیے ہم مانتے ہیں. یہ بالکل غلط بیانی ہے. میرا دعویٰ میں خود پیش کروں گا، اپنا دعویٰ یہ مولوی صاحب خود پیش کریں. آئندہ کوئی ایسی جرت نہ کرے کہ میرا دعویٰ پیش کرنے کی کوشش کرے. اگر آپ میرا دعویٰ پیش کرو گے، آپ کا دعویٰ میں پیش کروں گا، پھر مشکل پڑے گی، ثابت نہ کر سکو گے. جی بندہ بدل گیا. نہیں میں تو ویسے بات طالب علم مولوی سے دایدو جی تو سے لکه خپل دا واپس کوو دوی ولا دا واپس بس تاسو مې تاسو ولا کی بات اردو باندې تاسو پښتو په پښتو کې کوي دا پر پښتانه نه لاورې دی بیا به تاسو پښتون ورته پنجابي تاسو یہ پنجابی ہے. چپ ہو جا پښتو کې وای دا خلک کو کھڑا کرو نا. مکتبہ قاسمیہ والا جواب تو دیا نہیں ابھی. نحمد و نصلی علی رسول الکریم. تو نے ایسا سوال کر لے ابھی کر لوں، ابھی کروں. ہمیں پتہ ہے آپ بھاگنے کا راستہ ڈھونڈ رہے ہیں. انشاءاللہ آج نہیں ملے گا، انشاءاللہ آج نہیں ملے گا. انشاءاللہ بیٹھ جائے پٹھانوں کے پنجے میں انشاءاللہ. مولوی صاحب دے ابھی معاف کیوں میرے ہمارے بھائی ہے. نہ نہ منٹ صبر وکړه. تلخ زبان موږ هغه کسان چې دنه مخکې مو ټوپک سره خوستي وو هغه نه خلو
د کسانو خپل کې ټوپک سره خوستي وو ته جی موږ بیٹ راکړل سره سره خوستي هغه نه سره خلو موږ خو بالکل دا ریکوست کوو درخواست کوو سوال کوو چې طرف زبان زبان سره خبره کوو په پیله لاس باندې خو بالکل نه شیخ محترم استاد موجود دی یو خبره زبان درازي د وکړه کماندا سره خبره وکړه نو کم اس کم هغه مناسب نه و تاسو منه کړو جی بالکل یې معنی کوو بالکل یې معنی کوو سوال هم ته کوو غزي غزي ټیم ته مقرر کړي بل صدر مقرر کوئی اگر فیصلے دے پر مصطفیٰ منظر صدر مقرر دو طرف نہ مو طرف ابھی ٹائم اوس مو مقرر و زدا ټیم شاګنه بس دای چې خبره وکړي نه مقرر کوئی ټایم ته مقرر وو چې دا مر ټایم 15 منټه په یو دغې وی 15 بس نحمده ونصلي علی رسول الکریم الحمدللہ آپ سب ساتھیوں نے ہماری بھائی غیر مقلد کی گفتگو سنی آج الحمدللہ ہمیں شکر ادا کرنا چاہیے جو سب سے پہلے جو راستوں میں بھی چیخ رہا تھا دیواروں پر بھی لکھ رہا تھا کہ اہل حدیث کے دو اصول اطیع اللہ و اطیع الرسول سب سے پہلے تو مولانا یا اس سے دستبردار ہو گئے الحمدللہ یہ مان لیا کہ ہماری وہ اصول غلط ہے کہ صرف اطیع یہ استغفر اللہ کی بات نہیں ہے جب دینی بات ہو رہا ہے اس دوران استغفر اللہ کہنا یہ ابو جہل کا وظیفہ ہے مسلمان کا نہیں ہے پھر آپ بات سنیں درمیان میں یہ بات سنیں اب پہلے کیا کہہ رہا تھا دیواروں پر ایک بات لکھا ہوا تھا اطیع اللہ و اطیع الرسول آج ہمارے سامنے آئے تو کیا کہتے ہیں اہل حدیث کے 4 اصول انشاءاللہ کل شیعوں کے سامنے جائے گا تو وہ کہے گا اہل حدیث کے 11 اصول الحمدللہ ہم احناف اپنے اصول سے دستبرداری کا اعلان کبھی نہیں کریں گے انشاءاللہ ابھی اپنے اصول پر کھڑے ہوں گے آپ دیکھیں بنیاد اب پھر درمیان انہوں نے بات کی کہ مولانا کو کہ امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ نے یہ لکھا ہے میں بھی مولانا کو یاد دلانا چاہتا ہوں جس پشاور میں تعلیم القرآن میں آپ سبق پڑھتے ہیں امین اللہ کے شاگرد ہیں آپ اس امین اللہ نے اپنی کتابوں میں تصریح کی ہے میں بالکل ذمہ داری سے کہتا ہوں انشاءاللہ کہ امام ابو حنیفہ کی کوئی کتاب نہیں ہے اب تم عالم الغیب ہو تمہیں کہاں سے پتہ مل گیا کہ امام ابو حنیفہ نے یہ فرمایا اب تمہیں تو حق نہیں امام ابو حنیفہ کے نام لو تم نے کہا امام ابو حنیفہ کی کوئی کتاب نہیں ہے یہ جھوٹ ہے یہ امام حنیفہ پر جھوٹ ہے یہ جھوٹ ہے پھر انہوں نے یہ بات کی کہ مقلد کا وظیفہ کیا ہے اب مولانا نے کوئی تصریح نہیں کی مولانا نے یہ فرمایا ہماری ایک مسئلہ ثابت کرنے کے لیے اصول 4 ہے قرآن ہے احادیث ہے اس کے بعد اجماع الامت ہے اس کے بعد قیاس شرعی ہے ٹھیک ہے ہم مقلدین ہیں اس وجہ امام مجتہد جو ہے وہ مسئلہ پہلے قرآن سے لیتے ہیں قرآن میں نہ ملے احادیث سے لیتے احادیث میں نہ ملے اجماع الامت سے لیتے وہاں سے نہ ملے قیاس سے لیتے اب مقلد وہ اس میں وہ امام کی تقلید کرتا ہے اب آپ بات بنیادی سمجھے اہل حدیث بات درمیان میں پہلے کیا بنتا ہے شیخ صاحب جو بھی بات فرما رہے تھے وہ اس تحریر کے حوالے سے تھا شیخ صاحب جو پہلے بات فرما رہے تھے وہ اس تحریر کے حوالے سے تھا یہاں جس کی وجہ سے جس بھائی کی وجہ سے بات بنی ہے وہ خلیل احمد صاحب یہاں موجود ہے یا نہیں ہے موجود ہے خلیل احمد صاحب موجود ہے وہ اٹھ جائے تھوڑا سا اب اٹھ جائے یہ آپ نے لکھا تھا نا تحریر یہ اس کے ساتھ اس کا تعلق اس کے ساتھ نہیں ہے جو ابھی بات میری بات میں نے جواب بات یہ جو آپ پہلے کی بات کر رہے ہیں وہ اس نشست میں نہ چڑھیں یہ جو ابھی مناظرہ جو تیار ہوا یہ ٹھیک ہے بات آپ میری بات کا جواب دیے آپ نے لکھا ہے یا نہیں لکھا یہ ستار صاحب نے لکھا ہاں دستخط آپ نے بھی کیے میں نے بھی کیے ٹھیک ہے بات بن گئی اب دنیا میں آپ نے کوئی ایسی مذہب والے نہیں دیکھا ہوگا کہ پہلے بات کرے 2 مہینے کے بعد اس کے منکر ہو جائے کہ یہ منسوخ ہو گیا ہم دوسرے تحریر لکھتے ہیں آپ نے کون سے موضوع سے بات کی موضوع سے تعلق والی خیر آپ نے موضوع سے بات دور ہم تو نماز پر بات کر رہے ہیں نا آپ نے نماز کے اسی حوالے سے ایک بات بھی نہیں کی موضوع کے متعلق پڑھیں ٹھیک ہے اب یہ تحریر کی بات کر رہا ہوں تحریر کا تعلق الحمدللہ موضوع سے آج اس موضوع پر گفتگو کرنی ہے مناظرہ ہے اسی موضوع پر یہ تحریر آج سے 2 مہینے یا 3 مہینے تقریباً یہ پہلے لکھا گیا ہے اس پر بھی الحمدللہ غیر مقلدین بھاگ گئی تھی اس کی ویڈیو مل رہا ہے یہ دعویٰ سنے غیر مقلدین نے کیا لکھا ہے اہل سنت والجماعت نے کیا لکھا ہے یہ پہلے سنے بسم اللہ الرحمن الرحیم دعویٰ اہل حدیث ہم اہل حدیث تکبیری تحریمہ سے لے کر سلام تک مکمل نماز کی مکمل احکام قرآن و حدیث صحیحہ صریحہ و مرفوعہ غیر متعارضہ سے ثابت کریں گے
اگر ہم نے مکمل نماز ما احکام مذکورہ شرط کے مطابق ثابت نہیں کی تو اہل سنت والجماعت حنفی بنیں گے. اگر بات مناظرے سے حل نہیں ہوئی تو جرگہ بیٹھیں گے اور دونوں کے درمیان مباہلہ کی صورت نکالیں گے. یعنی میں خلیل احمد جرگہ کے حکم کے مطابق مباہلہ کروں گا. خلیل احمد نے دستخط کی ہے, اس کے نیچے خلیل احمد نے شناختی کارڈ, اپنے شناختی کارڈ کی نمبر بھی لکھ دی ہے. اگر میں جھوٹ بول رہا ہوں تو یہ بتا دیں, کوئی بات اس میں جھوٹ ہے نہیں, کوئی بات نہیں. اب ہماری ساتھیوں نے کیا جوابی دعویٰ لکھ دیا, تو جوابی دعویٰ ہم اہل سنت والجماعت حنفی وعدہ کرتے ہیں کہ اگر اہل حدیث نے مذکورہ بلا شرائط کے ساتھ مکمل نماز گما جمیع احکام ثابت کر دی تو ہم اہل سنت والجماعت حنفی دیوبندی توبہ کر کے 2 رکعت صلاۃ توبہ پڑھ کر اہل حدیث ہونے کا اعلان کریں گے تمام ساتھیوں سمیت. اگر وہ مباہلہ کرنا چاہے تو مباہلہ کے لیے بھی تیار ہو. پھر اس کے نیچے ہماری ساتھ جنید احمد خادم علماء اس نے بھی دستخط کیے. پھر اس پر گواہ ہے عزیز اللہ اور محمد صدیق. ٹھیک ہے, یہ پہلے تحریر لکھا گیا تھا. جس خلیل احمد کی وجہ سے وہاں بات بنی تھی وہ درمیان میں فریقین نے بات کی تھی. آج مولانا نے کہا کہ ہم نے لکھ دیا, تم نے گھر میں لکھ دیا ہے نا, ہمارے سامنے لاؤ, اب ہم بھی لکھ دیں گے اس پر. ہم کو آپ کی شرائط منظور نہیں ہے, ہماری شرائط آپ کو منظور نہیں, تو چلو اپنے دلائل کے مطابق بات کریں. آپ کے ہم ہر وہ شرط مانیں گے جو آپ پہلے قرآن سے ثابت کریں گے یا حدیث سے ثابت کریں گے. ٹھیک ہے, اس پر ہماری گفتگو آگے چل. تو اب بنیادی بات سمجھے, ہمارے درمیان بات کیا ہے. یہ کہتے ہیں ابھی ہم بات کر, ہمیں بات کرنا ہے, یہ آپ نے پہلے پڑھا ہے تو اب سنو نا, برداشت کیا برداشت بھی نہ کرو. چھوڑ دیں اس کو, کرنے دیں, بات کرنے دیں, ابھی سانس رکھنا ہے میری باری. یو نمبر تیر شوی, دویم نمبر زما دی, که بل نمبر کې به زما نمبر وي. دویم تاسو بنیادی خبره باندې ځان پوه کې ټول ملګري دلته راغلي. مونږ اهل سنت والجماعت تو انہوں نے تم لوگوں نے کہا خبر باندھی سے پوچھو بس. ٹھیک ہے, انہوں نے پہلے بھی پختوں کہا. ٹھیک ہے, تاسو خبر باندھی ځان پوه کې مونږ اهل سنت والجماعت څلور دلایل منو. د ټول نه اول پوره مسلمانانو الحمدلله په دغه پوره پاک و هند کې په دغه باندې عمل دی, دغه کم مونځ دی. اهل حدیث حضرات په درمیان کې غیر مقلدین حضرات را دغه مونځ غلط دی. ولی غلط دی؟ د دې حدیث نه خلاف دی, د دې حدیث نه خلاف دی. الحمدلله مونږ اهل حدیث غیر مقلدین حضرات ته وایو چې ستاسو کوم مونځ دی, چلو د تکبیر د شرایطو نه واخله تر سلام پورې مکمل مونځ. یعنی یو سائل چې راځي مونځ ازده کوي په هغې طریقې سره به مونږ سوال کوو, تاسو جواب صرف د قرآن نه یا حدیث نه راکوئ. چلو تاسو مکمل مونځ مسله په دې طریقې سره حل شو, مونږ هم په دغه ځای کې پاسو څلور رکعته منفل به وکړو. ټیک ده که نه خبره, زد په دې کې څه نشته, خو طریقه به صحیح. مثال په طور تاسو ټول حضرات ته دا شرایط میاد دي, تبلیغي حضرات سره بناسي الحمدلله زمونږ د فقهاو هغه آسان انداز سره پیش کړل په کتابونو کې چې هغه فقهاو د منځنه صحت دپاره و شرایط ذکر کړي دي. مثال په طور اولنی شرط چې بدن پاک کېدل ضروري دي د مانځه دپاره, که بدن پاک مونځ نه کېږي. ٹھیک شوه, زه به د مولوي صاحب نه تپوس کوم چې مولوي صاحب تاسو دا شرط د فقهاو منئ که نه منئ, ستاسو بدن باندې ستاسو په نس باندې د مانځه دپاره د بدن پاکي شرط دی که نه ده. که مولوی صاحب وایي چې او مونږ دا منو چې د بدن پاکي ضروري ده د مانځه لپاره, زه به مطالبه کوم مولوي صاحب دا د قرآن د آیات نه وښایه یا د صحیح صریح حدیث نه وښایه. که ته وایې چې زه دا نه منم, ما له تحریر راکړه چې د غیر مقلدینو په نس باندې که بدن په مکمل نجاستونو, غلاظتونو, هر قسمه ګندګۍ باندې سخایي مونځ کې هغوی په نس کېږي, بیا په دې ما ته قرآن ښایي یا به حدیث ښایي. دویمه زما نه مطالبه کول, زه خو د امام ابو حنیفه رحمه الله مقلد یم الحمدلله. ها, امام ابو حنیفه رحمه الله چې کوم مسائل پیش کړل د قرآن حدیث اجماع قیاس د دې څلور واړو دلایلو مجموعه هغه فقهي کتاب دی, نن الحمدلله پوره دنیا مسلمانان په هغې باندې عمل کوي. که مولوي صاحب ته په دغې باندې اعتراض هغه جدا خبره ده, هغه دې وکړي مخکې به خبره سبا کړو انشاءالله. نو نن صرف دلته دا کوو دعوه جوابي دعوه مخې ته راشي, شرایط مخې ته راشي بس. خو شرایط به مونږ مولوي صاحب دلې هغه منو چې د قرآن نه ثابت دي یا د حدیث نه ثابت دي. مخکې که مولوي صاحب خبره کوي نو هغه به مونږ رکاوو, مخکې به خبرې ته مونږ مولوي صاحب نه پرېږدو. اولنی باز شروع شو نو په باس باندې اولنی خبره شروع چې یار د بدن پاکي ضروري ده, زما سوالات نه صفا شوي, د هغې پورې به مولوي صاحب قطعا مخکې نه ځي. که مخکې بلې خبرې ته ځي نو تاسو ټول حضرات کوم چې سالسان حضرات دي یا څو کوم ملګري دي کمیټۍ والا, هغوی به مکمل رکاوی. مولوي صاحب له به د خبرې اجازت نه ورکوي چې مولوي صاحب ودرېږه, چالاکۍ میدان نه دی, دلته مونږ راغلي یو د مسلې د حل کولو دپاره. که ته وایې چې ها قرآن, او بیا مولوي صاحب ته سوال کوو, زمانه مولوي صاحب دا سوال په ذهن کې کېږدي, مولوي صاحب د دې جواب د ما نه مخې ته راکړي
چې مولوي صاحب تاسو چې څومره راغلي تاسو مجتهدین یې که مقلدین یې دنیا کې دا دوه قسمه طبقې آباد دي تاسو مجتهدین یې که مقلدین یې که تاسو مجتهدین یې بیا ټیک شو په شرایطو باندې به خبره وکړو اجتهاد ټیک ده که نه انشاءالله صبر پہلے بزرگوں نے بات کی انصاف کرو انصاف. پہلے مولوی صاحب نے بات کی پھر میں نے کی, ابھی اس نے بات کی, ابھی میں کروں گا, اس کے بعد ٹائم شمار ہوگا. بیٹھو, میں نے ساتھیوں کو روکا ہے کہ اس کو بات کرنے دو. اس نے کی, پھر شیخ صاحب نے کی, پھر آپ نے کی, پھر میں نے کی, چار برابر. ٹائم مقرر کرو, ٹائم مقرر کرو, پھر بولو. نہیں ٹائم مقرر کرو. ماشاءاللہ حافظ تھوڑا سا کمزور ہے. دیکھیں جی سبھی ساتھی سن, مفتی صاحب آپ ہمارے لیے قابل احترام ہیں کیونکہ آپ انشاءاللہ ٹائم نوٹ کریں گے, لیکن آپ کی خدمت میں ایک مسئلہ پوچھتا ہوں. پہلے نمک منڈی والے خادم صاحب نے اٹھ کے بات کی ہے بزرگوں نے, کس کے جواب میں تمہید باندھی ہے, ان کے لیے میں نے بات کی. جواب آپ نے نہیں دینا, آپ نے میرا جواب دینا, میں نے آپ کا دینا. وہ غیر ذمہ دار بندہ ہے. آپ نے دیکھا ہے کہ ندیم صاحب نے میرے بعد انشاءاللہ ٹائم یہ مدرسے کا فنون کا طالب علم ہے, تسلی سے بات سنو. جی سن رہے ہیں. مسئلہ یہ ہے کہ میرے بھائی ندیم نے بہت ساری خلط مبحث کی ہے حسب عادت و حسب معمول. سب سے پہلے انہوں نے یہ بات کہی, میں نے ان سے سوال کیا تھا کہ یہ جو 4 اصول ہیں قرآن, حدیث, اجماع اور قیاس, تمہاری کتابوں میں لکھا ہے, میری بات نہیں ہے, اللہ کی قسم اگر ان کی کتابوں میں نہیں لکھا تو یہ انکار کر دیں, اسی مجلس میں انکار کریں. ان کی کتابوں میں لکھا ہے قرآن, حدیث, اجماع اور قیاس یہ مجتہد کے اصول ہیں, مقلد کے نہیں. میں نے ان سے پوچھا تھا کہ آپ مقلد ہو کہ مجتہد, جواب نہ دارد, جواب نہیں آیا اور نہیں آئے گا, آگے نہیں جانا, جواب نہیں آئے گا. 3 مرتبہ اس کے جواب سنو ہاں کیا ہو اب بتاؤ, مقلد ہے مجتہد؟ مقلد کے 4 اصول ہیں. تو میں نے وہ بات وضاحت کی نا کہ مجتہدین کے لیے, میں نے اس کے جواب دی نا, وضاحت کی نا. دیکھو یہ میری فرق ذرافی ہے کہ میں تمہیں اپنے ٹرم میں بھی بولنے کی اجازت دے رہا ہوں. بولو جواب دیا میں نے نا. کیا جواب دیا؟ آپ کو سمجھ آیا؟ میں کہتا ہوں یہ 4 اصول تمہاری کتابوں میں لکھے ہیں, امام ابو حنیفہ کے لیے, امام ابو یوسف کے لیے, امام محمد کے لیے. آج تم ابو یوسف, ابو حنیفہ اور امام مالک ان کے مقابلے میں آ گئے ہو. تمہارا اصول صرف تقلید ہے, تقلید. اما المقلد فیقول هذا الحکم واقع عندی لانه ادى الیہ رأی ابی حنیفہ فکل ما ادى الیہ رأی ابی حنیفہ فهو واقع عندی. یار انصاف کرو, انصاف کرو مسلمانوں. یہ کیسی دجل ہے کہ یہاں پہ آج مجلس کے اندر اپنی کتابوں کا انکار کر رہے ہیں. ان سے کہو کہ انکار کریں, نہیں کر سکتے انشاءاللہ العزیز. اور پہلی بات غلط ہے. دوسری بات انہوں نے کہا کہ غیر مقلدین بھاگ گئے تھے. اللہ کی توفیق سے آج میدان میں پتہ چلے گا کون بھاگتا ہے, کون بھاگتا ہے اور کون بھاگنے والی شرائط لگاتا ہے کہ کسی طرح ہماری جان چھوٹے. سنو, ہم کہتا ہے غیر مقلدین نے کہا تھا کہ تمہاری نماز غلط ہے, ہم اب بھی کہتے ہیں تمہاری نماز محمدی نماز نہیں ہے. اگر تم کہتے ہو محمدی ہے تو ثابت کر دو. بات صاف ہے نا, یہاں پہ بات ختم. اس نے کہا ہے کہ غیر مقلدین کہتے ہیں کہ تمہاری نماز غلط ہے. ہم واقعی کہتے ہیں کہ حنفی نماز وہ نماز نہیں ہے جو میرے نبی نے پڑھی تھی. اگر تم کہتے ہو وہی نماز ہے, لے جی یہی موضوع ہے نا, کوئی اور تو نہیں ہے, یہی موضوع ہے, یہیں پہ بات چلے گی, یہیں سے گفتگو شروع ہوتی ہے. ہمارا دعویٰ یہ ہے حنفی نماز غلط ہے, جس طرح کہ مولانا ندیم صاحب نے خود ذکر کیا. ان کا دعویٰ یہ ہے حنفی نماز صحیح ہے. ٹھیک ہے جی, لہذا بسم اللہ کریں. نماز نیت سے شروع ہوتی ہے,
नियत से नमाज शुरू करें। अगर ये कहते हैं तहारत से शुरू करनी है तो तहारत से शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाह करें, इस्तिंजा पे आते हैं, इस्तिंजा से आएंगे, अकीदे पे आते हैं, अकीदे पे आएंगे, बिस्मिल्लाह करें, नियत से नमाज शुरू होती है। इनके नज़दीक हिदाया, शरा विकाया और तमाम किताबों में आवाम को भी पता है जुबान के साथ नियत की जाती है। नियत बितलफ्फुज़, सौत के साथ नियत की जाती है। बिस्मिल्लाह करें, खलते मबस न करें। मैं इसकी बहुत सारी बातों का जवाब छोड़ता हूँ सिर्फ इसलिए कि आवाम को बात समझ आ सके। सीधी सादी बात है, ये उठ के बिस्मिल्लाह करे, बातें खत्म करके टाइम मुकर्रर हो जाए 5-5 मिनट, उठ के बिस्मिल्लाह पढ़ के नियत बुलंद आवाज से नियत करना, पीछे इस इमाम के फलां फलां नियत करना, सही हदीस मुबारका से साबित कर दे। बिस्मिल्लाह, सारे एतराज मैं छोड़ता हूँ। बिस्मिल्लाह जी नदीम साहब शुरू करो। करीम। उनके दोस्तों, आज बात आपके सामने आ गई। मौलाना ने कहा कि तुम मुद्दई हो, हम मुद्दई नहीं है। हालांकि आज जो दावा उन्होंने लिख दिया है, यहाँ भी उन्होंने लिखा है अहले हदीस अपनी नमाज सही अहादीस के मुताबिक साबित करेंगे। ठीक है ना, यहाँ भी लिखा हुआ है, उससे जी इस दूसरे कागज पर भी लिखा हुआ है, पेशावर वाली पर भी लिखा है। आप बात समझे, बात समझे, ये इस कागज पर भी लिखा है। आप बात सुने, मैंने पहले भी वजाहत की, मैं इमाम अबू हनीफा रहमुल्लाह के मुक़ल्लिद हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह हम अहले सुन्नत वल जमात इमाम अबू हनीफा रहमुल्लाह की तक़लीद करते हैं। हमारी नमाज फ़िक़्ह की किताबों में मौजूद है। मौलाना ने कहा ये गलत है, हम सही नमाज आपसे सीखती है। ठीक है, अब आखिर किसी ने तो सिखाना होगा ना। अगर आप कही कि नमाज आपकी गलत है तो मैं कहूँगा सही आप सिखा दी। आज मैं सवालात करूंगा, ये जवाब दे, बात ठीक है ना, इसमें तो कोई बात नहीं है। आप बैठ कुछ बात न करे, वो गुफ्तगू करे। मैं कहता हूँ वो गलत है, सही हमने आपसे आज पता चलेगा इंशाल्लाह। दूसरी बात, उन्होंने हजरत ने ये की कि सवालात शुरू करी तो मैं बिस्मिल्लाह करता हूँ। उन्होंने कहा कि मौलाना आप शुरू करें तकबीरी तहरीमा से। मौलाना मैं कहता हूँ तकबीरी तहरीमा से पहले भी शराइत है। सबसे पहले शर्त है, बात समझे, तकबीर तहरीमा का नाम नहीं लिया, बस नियत से शुरू की था, नियत से शुरू किया। आप बात सुनो, मौलाना ने कहा था बस नियत से शुरू करो। ठीक है, नियत से पहले मौलाना तहारत की बात है। तो मैं यहाँ पर आता हूँ, हमारे फुक़हाए किराम ने लिखा है कि सबसे पहले नमाज की सेहत के लिए शराइत है। आप मेरे सवालात को नोट करता जाओ, इंशाल्लाह मैं मौलाना से मुतालबा करूँगा बार बार। पहला सवाल मेरा ये है, फुक़हा ने लिखा है नमाज की सेहत के लिए पहला शर्त ये है कि बदन पाक हो। ठीक है, हर किस्म की नजासात से पाक हो। अब मौलाना इसको मानते हैं या नहीं, बात ठीक है, बात साफ है बड़ी। अगर अहले हदीस हज़रात इसको मानते हैं तो कुरान मजीद की वो आयत पढ़े जिससे ये साबित हो। अगर गैर मुक़ल्लिदीन हज़रात कहते कि हम नहीं मानते, फिर लिख कर हमें दे कि हम अहले हदीस हज़रात के नज़दीक अगर बदन पर गंदगी लगा हुआ हो, नजासत लगा हुआ हो तो नमाज पढ़ना जायज़ है, कोई बात नहीं है। तो फिर इस पर आयत पढ़े या हदीस पढ़े। पहला सवाल आप नोट करता जाइए, पहले सवाल। दूसरा सवाल मेरा मौलाना सही है, मौलाना आप इसकी वजाहत करें। हमारे फुक़हा ने लिखा है नमाज की सेहत के लिए दूसरा शर्त ये है कि कपड़ा पाक हो। बदन पर जो कपड़ा हो इसकी सफाई ज़रूरी है, अगर ये पाक न हो नमाज ठीक नहीं है। तो मौलाना से मेरा दूसरा सवाल ये है, आप इसको मानते हैं या नहीं मानते? अगर फुक़हा ने लिखा है, आप कहते हैं, अगर आप कहते हैं ठीक है हम भी इसको मानते हैं फुक़हा की इस बात को, तो मैं कहूँगा कि कुरान की आयत पढ़ो इस पर या हदीस पढ़ो। ठीक है, अगर आप कहते हैं गलत है तो लिख दे कपड़े पर गंदगी हो, नजासत हो, हमारे नज़दीक इससे के साथ नमाज होता है, तो फिर मैं मुतालबा करूँगा इस पर, इसके खिलाफ कुरान की आयत पढ़ो या हदीस पढ़ो। ये दूसरा शर्त। तीसरा, हमारे नज़दीक फुक़हाए किराम ने लिखा है, सब मुसलमानों की याद है अल्हम्दुलिल्लाह, उलमाए किराम, तलबाए इज़ाम और तबलीगी हज़रात मौजूद है। हमारे तमाम फुक़हा ने अल्हम्दुलिल्लाह फ़िक़्ह की किताबों में मौजूद है। तीसरा, उसने जगह का पाक होना हमारे नज़दीक शर्त है। अगर जगह पाक न हो इस पर नमाज जायज़ नहीं। तो सबसे पहले मौलाना उठ कर कहे, इस तीसरी बात का जवाब दे कि
तुम्हारे नज़दीक ये शक ठीक है या गलत है? अगर तुम मानते हो तो किस दलील से मानते हो? कुरान की आयत पढ़ो या हदीस पढ़ो, क्योंकि तुम तो तकलीद को शिर्क कहते हो, तुम्हारे नज़दीक ये शिर्क है, ठीक है? कुरान पढ़ो या हदीस पढ़ो। अगर तुम कहते हो हम नहीं मानते, चलो जगह नापाक हो, इस पर नमाज हो सकता है, तो इसके खिलाफ आयत पेश करो या हदीस पेश करो। चलो बाकी बातें सब कुछ मैंने छोड़ लिया, बात लंबी ना हो जाए, क्योंकि मैं सिर्फ 3 सवालात की, मौलाना इसके जवाबात साफ करे, इंशाल्लाह इससे अगले सवालात फिर हम आगे और भी करेंगे। एक बात सुने आप, 1 मिनट बात सुने, 1 मिनट बात सुने, मेरा टाइम बाकी है अभी। सबसे पहले देखिए, आप बात समझना चाहते हैं या नहीं? इलाके की आवाज़ बात समझना चाहिए। सबसे पहले जिम्मेदारी ये बनती है आप मौलाना को कुरान दे, कुरान से दिखा दे। नीयत के मसले पर जब मौलाना हम आएंगे इंशाल्लाह फिर आपके सामने बात वाज़ेह हो जाएगा, फिर सबको इंशाल्लाह ये बात आपके सामने आ जाएगा कि मौलाना कितने पानी में है। अभी मसला शराइत पर चल रहा है। मौलाना सबसे पहले मौलाना को कुरान दो। सबसे पहले मेरा पहला सवाल भी ज़हन में रख के सिर्फ इस पर बात करें, अगर इस पर न चल सके तो आगे हम जाने नहीं देंगे इंशाल्लाह, ठीक है? कुरान दो, कुरान वो बुखारी हाथ में ले या दूसरी हदीस की किताब हाथ में ले। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मौलाना साहब, बराबर मुसीबत बड़ी पड़ेगी, बराबर की चोट है, आईना देखिएगा जरा देखभाल कर। आप मुझसे सवाल करते हैं, ये कौन सी अदालत का असूल है? मैंने पहले सवाल किया, सबने सुना, मैंने कहा आपका नीयत का मसला है, आप अपनी बुलंद आवाज़ से नीयत करना साबित करें। मौलाना साहब बड़े आराम से टीटी मास्टर बन के खड़े हो गए हैं और मेरे ऊपर हुक्म चला रहे हैं कि पहला सवाल, दूसरा सवाल, तीसरा सवाल। ये कोई सेकेंडरी बोर्ड का इम्तिहान नहीं है, ये मुनाजरे की जगह है। मैंने पहला सवाल किया, आप उसका जवाब दें, अगर उसका जवाब देते हैं, उसूली बात यह, फिर आप मुझसे सवाल करो। क्यों जी, इंसाफ की बात है ना। मैंने एक सवाल किया, आप उसका जवाब दे दो, फिर आप सवाल करो, मैं जवाब दूंगा, इसी तरह बात चलेगी ना। तुमने 3 किए, मैं 6 करता हूं। इसने मुझसे, मैंने इसको 1 सवाल किया, इसने उसका जवाब नहीं दिया, उल्टा 3 सवाल कर दिए। तुम 3 करोगे, मैं 6 करूंगा। फिर एक मायार मुकर्रर करो, पहले मैंने सवाल किया, मेरे सवाल का जवाब दो, फिर तुम सवाल करो, तुम्हारे सवाल का जवाब मैं देता हूं, फिर मैं सवाल करूंगा, मेरे सवाल का जवाब तुम दो। लोगों को बात पता चले ना, बात समझ आए। इसलिए अभी मुनाजरा शुरू करते हैं। मुझे पता है इस तरह मुनाजरा नहीं शुरू करेंगे। हमारी तरफ से मुनाजिर हैं फजीलतुल शेख उस्ताद मोहतरम उस्ताजुल उलमा हज़रत मोहम्मद हाफिज़हुल्लाह मिन कुल्लि शर्रिन व सू। मौलाना साहब उठ के अपने मुनाजिर का ऐलान करें और बात शुरू की जाए। हमारा सवाल का जवाब मुनाजिर की तरफ से शुरू है, अल्लाह की तौफीक से। इनकी तरफ से जो मुनाजिर है वो उठ के मेरे सवाल का जवाब दे। जब जवाब दे देगा बितौफीक इल्लाह ताला, इसके 300 सवालों के जवाब इस खड़े पांव पे दे के जाऊंगा इंशाअल्लाह। अल्हम्दुलिल्लाह बात शुरू हुई है। अब अल्हम्दुलिल्लाह आप 3 बदले या 4 बदले मुनाजिर, हमें इस पर कोई इतराज नहीं। आप उठकर जवाब दोगे फिर भी हम मानते हैं, आपके साथ ही उठकर हमें इस पर कोई इतराज नहीं है, ठीक है इंशाल्लाह। पहले मौलाना ने कहा, देखो मौलाना ने कहा हमने सवाल किया, आप जवाब दे। मौलाना ये मुनाजरे के मैदान है, कम रशीदिया आपने पढ़ी है नहीं, मुद्दई की तारीफ किया है, अब आप भी सवालात शुरू कर दो, मैं भी सवालात शुरू, ये कोई मुनाजरा होगा? ये आप मुद्दई है, मैं मुद्दा अलैहि हो, मैं साइल मुनाजिर हो। मौलाना मैंने सवाल करना है, आपने जवाब देना है, ठीक है? मैं मुद्दा अलैहि हूँ, मैं मुद्दई नहीं हूँ। आपको सवाल करने का हक नहीं है, आप मौजू के खिलाफ जा रही है। तो मौलाना वो उठे या जो भी आपकी मर्जी, लेकिन मैंने सवालात किए। मौलाना कहते आप जवाब दें। मेरे पास जवाब है कि मेरे पास हाथ में तालीमुल इस्लाम है, फ़िक़्ह की तकरीबन तमाम लोग से रोज़े में जाते हैं हमारी हनफी भाई, ये हाथ में लेकर ये फ़िक़्ह हनफी की किताब है अल्हम्दुलिल्लाह आसान पुश्तो उर्दू ज़बान में। मैं एक आम आदमी को खड़ा करूँगा, ये किताब हाथ में लेगा, आपको भी जवाब दे इंशाल्लाह। ये कोई मुश्किल है, आप सवाल करेगा तो मैं फ़िक़्ह की किताब उठाकर जवाब मैं खुद भी नहीं दूंगा इंशाल्लाह। मैं एक आम आदमी को खड़ा करके वो जवाब देगा, तो ये कोई मसला नहीं। लेकिन सबसे पहले झगड़ा इसी जगह पर है कि मौलाना आपने बात की कि कुरान और अहले हदीस के दो रसूल अतिउल्लाह व अतिउर रसूल, तो इसलिए हम यहाँ जमा हुई है कि मौलाना अगर ये बातें कुरान मजीद से साबित हो, अहदीस से साबित हो, आप बता सकती है
تو یہ کتاب ہم رکھ دیں گے, آپ کی نماز شروع کریں گے. دیکھیے بات اسی پر چل رہی ہے نا. اب مولانا اس پر آپ بات شروع کریں. میرے 3 سوالات کے جوابات دے آپ دیتے ہیں یا ساتھ ہی کہتے ہیں میں 600 کروں گا, تو آپ 800 کر, اس سے کوئی فائدہ نہیں بنے گا. جس کے لیے ہم جمع ہوئے ہیں. جی میری بات یہ ہے, دیکھیے بات کو سنیں. میں کہتا ہوں آج ہم نے اہل حدیث, آج دنیا دیکھ رہی ہے کہ اہل حدیث حضرات جو دن رات کہتے ہیں گلی کوچے میں کہ اہل حدیث کے 2 اصول اطیع اللہ و اطیع الرسول, آج دنیا تماشا کر رہی ہے کہ وہ اہل حدیث حضرات صرف نماز کا مسئلہ قرآن اور حدیث سے اپنی شرائط کے مطابق ثابت کر سکتے ہیں یا نہیں, یا صرف زبان پر اور کچھ کہتے ہیں, کتابوں میں اور کچھ لکھا ہے. چلو آپ کی دوسری مناظر اٹھ کر میرے سوال کے آپ مولانا تک گئی ہے, دوسری مناظر اٹھ جائے میرے سوالاتوں کے جوابات کے. بس ٹھیک ہے, میں نے آپ سے بات بھی نہیں کی, مولانا اس نے وضاحت کی. انشاءاللہ ہم پہ مناظر نہیں تکی, آپ 5 کا جواب دیں. الحمد لله نحمده ونستعينه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له, واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد, امام محترم دا مناظره بل طرف روانه ده. دلته چې کوم خلکو مونږ راغوښتلي هغه د دې لپاره راغوښتلي چې به دا دواړه فریقین اهل حدیث او مقلدین دا بخپل منځونه د قرآن او د صحیح حدیثو نه ثابتوي یا د صحیح حدیثو نه به ثابتوي. دا خبره شوې ده که نه ده شوې؟ که څوک اختلاف لري نو اوس نه دي وایي, ځکه خبرې اوږدول دا ماښام دی, دا په کار نه دي, غوڅې خبرې په کار دي. ځکه ابتدا کې چې کومه خبره وشي هغه به انتها پورې چلیږي باخره انشاءالله. دا خبره وګوره تاسو چا چې موږ راغوښتلي د دې دپاره موږ راغوښتلي, موږ ته خو د دې حالات معلومي باقاعده طریقې سره چیلنجونه ورکړي, داسې شرایط پکې لیکي چې هغه د کولو نه وي. تاسو ته وایم د دې علاقې والا ته وایم چې موږ تاسو راغوښتلي, آیا د دې دپاره به راغوښتلي, آیا د دې لپاره به راغوښتلي نه وي چې اهل حدیث په خپل محمدي نماز د صحیح حدیثو نه ثابتوي صلی الله علیه وسلم, او احناف بخپل حنفی نماز د صحیح حدیثو نه ثابتوي. دا خبره ده که نه ده؟ نه جی, میرا نہیں تقلیدیوں سے سوال ہے. مولوی صاحب پلیز برائے مہربانی یار جیرہ دینا سماجہ دیتا دا بنیادی خبره ده. منځي حدیث راوړي چې علاقې والا تاسو ته کتاب کوم, که زموږ دا مناسب علاقې والا نه وایي خبره اورئ, شور خو مه کوئ که یا خپله خبره भाग रहे हैं अपनी मासा. भाग रहे ان شاء الله تعالی چې دې به وګوري ان شاء الله. د علاقې والا ته زه خطاب کوم, خپل مناظر ملګرو ته یې نه کوم. مونږ چې چا راغوښتلي هغوی ته زه خطاب کوم. دا ورته وایم چې تاسو دا خبره وکړه نه وه چې بین محمدي نماز به اهل حدیث د صحیح حدیثو نه ثابتوي. مقلدین چې دي د امام ابو حنیفه رحمه الله حنفي نماز دا د صحیح حدیثو نه ثابتوي. دا خبره شوې ده که دا خبره نه وه مړه یار ته یار ویلې شه چې ویلې کیسه خروپوي. موږ هلته څه خبره کړې, ته څه پکې یې, ژیره دې نه سما کوه, ژیره دې نه سما. خبره نه مانئ, دا کښېنئ. علاقې والا چا چې تاسو مولوی صاحب مکانیکا نه ورته مکانیکا ورا شروع عليك مناظرہ نہیں ہوگا عوام کو نہ کریں, ہم تکلیف کرتے ہیں.
برای مهربانی مولوی صاحب اصول خوشانه دي اصول ودرا زيوان نيوتن خبركم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم علماء کرام اموجہ مشرون انتہائی واجب الاحترام دا خبر خان کھل کر سنیے چنہ مجھے دلتا کی جنگ کونہ دا نہ مجھے گاڑا کونی دو انتہائی پو مزدور انداز سرا انتہائی پو خوش انداز سرا مجھے دا خبر دلتا کی ڈسکس کونی دو کیو فریق تا خان قبل فریق تا خان کچری چاہتا ادھے خبر شاوک ہوئی چیزا تکڑائی ہوں سب خبری مندی پیش ہوں اغادی میدون تروش ہوئی ادھے ہی میدون نا کدی طرف تک شنوئے خان کدی طرف تک شنوئے خان تو سے خبر ہو کوئی یو منٹ متھانی کا پلیز متھانی کا برای مہربانی توقیف والا دا خبرات چی اصولا متھانی کا یو منٹ مولی سے زر تکلیر کھوں زر ارچ سے تکلیر کھوں مولی سے دوست کا ارچ سے کلیر کھوں متھانی کا ارچ سے کلیر کی یو منٹ مولی سے وہ روٹی سا مولی سے کلیر کیجی مولی سے پتار جیسا بروتا یو منٹ خودش والا دی اصول خبرہ چی اصول کن طرفنا پکوم انداز کے سرنگی توی شوی دی دے تولی کسی ایک شزاؤں او سرا دی مومل گری پو دے لفظ با لفظ من دی مجھا خباری ہو چی سرنگی چال شوا دا ایدی طرف نا سرنگی چال شوا ایدی طرف نا سرنگی چال شوا دا ایدی طرف چی مو سرکومہ کی سالی کلی دو دلی طرف مو سرکومہ کی سالی کلی دو ایک انتہائی زیوت اختلاف تا چی آپ بالکل مجھا میانستا سارا روستا ہے نشو آئی مجھا میانستا نردرمی لہذا برائے مہربانی برائے کرم چی کم داغا علماء حضرات یا داغا علماء حضرات چی دوی کم مجھا شرائط ای دوی طرف نو یا ای دوی طرف نو آموش کینسل کرل پو دغی واجی مندی چی دوی خپل کی سرکشینی دوی مولی سے پو خپل کی سرکشینی دوی شرائط مفتی سے توی کی ای دینا مخ کی اصول حیث قسم تنشت دی پو دغی گراؤن مندی پو دغی زویک شی چی منظرین ستیم آمنی سامنی شی دا بالکل صفا خبر دو دا دا بالکل قسمی خبر کھوں چی ایدینا مخی مجھا حیث قسم کا خبر نشتا دا و دلی میں دونوں میں دی سٹی منظرین آمنی سامنی شی دوی باوالا شرائط ولی شی شرائط نبادا دی تکبیر نوانسا دی سلام رسی مجھا اپل منزمن خبر کھو بلبو مجھا پو حیث شی مندی نشتی جو آخری خبرہ زیو زلبیا ہر مشر تا ہر کشر تا ہر علم تا ہر حفیظ تا ہر کری تا انتہائی مؤدبان الفاظ سرا دا ریکویسٹ کون چی برائے کرم برائے مہربانی کتو تا شوق وی دی دی کسی چی تا اہل وی دالتا کی تک شنستائی شی روشا دالتا کی کشینا دغی زوین دی سٹیج میں تا خبرہ وکا کچری تا دی دی خبری زون اہل نش میری یو 3% چی سرنگی یو عام کاس نوستا یو بچائی نوستا یہ اگی زوینا بچائی چی سرنگی غلط نوستا آسی تا غلط شینا برائے مہربانی برائے کرم امروز دلنجا دا مسئلہ نورا مرتا اوز دوا مجھا پریز دا چی دا کم کسان مجھا روستی دی چی دا خبر مخ کی بوزی واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین او کچری او دینا پاستا کوم علم چی خبر کئی مولی صاحبا کوم علم چی خبر کئی اگے خبر 5 منٹ ٹائم دا سکیم چی 15 منٹ پراشی مولی صاحبا زبولوس چگاؤں دائی بکشینی چکر دائی نکشینی دائی اغینا مخ کی خبر کئی دائی بو خلاف ورزی کے بھی دائی بو انتہائی بات کے بھی آتی دائی شمول کو زور جی ٹائم بجی 5 منٹ مقرر رہو
دویمه خبره به دی پکې چې دی کې به څوک عوامو نه پوښتنه نه کوي عوامو نه بالکل نه محقق ابو غلی جی نوستی ابو غلی نوستوی عوام بو نه کوي خبره نه به عوام صدر یی نه به عوام بعد دری عوام کو صرف یو ججمنت کوي اتو سے خبره اتو سے خوش مجلس پوروي عوام ته یو ځل بیا دا درخواست کوم چې برای کرم برای مهرباني یوري ما مرجو زمان نمبر دے تاسو بالا اوس مقرره کې خپل نمبر وکړو زمان نمبر مولوی صاحب ته ټایم سٹارټ شو ٹھیک شو نحمده ونصلي علی رسول الکریم د ټولو اول مولانا دا خبره وکړه چې موږ د سره پاره راغوښته شوي یو د دې نه خو انکار کول تقریبا چې هغه مرګري یم مولوی صاحب دا 5 منټ خبره بس خاموش شه خبره مېز کې مکو خاموش شه ته کله هغه مناظر جوړه کړه په خپل جوړېږي بیا مېز کې خبرې کې اوس زما طرف ته وکړي دویمه خبره کته کسان پاسې ز عزیز الله بای راوسته هم دلته د مونږ موضوع ماته دغه خبره کړې و چې تراشه زه الحمدلله سار مونږ به کړه در روان شم په دغه عنوان او موضوع باندې راغلی یم په دغه باندې هیڅ خبره نشته دویم اهل حدیث حضرات دې دې خبرې اقرار وکړي چې مونږ چې د اوسه پورې د دنیا مخې ته کومه خبره کول چې اهل حدیث کې دو اصول اطیع الله و اطیع الرسول مونږ چې زمونږ هر عمل د قران نه صرف او صرف د قران نه یا حدیث نه ثابت دی او د احناف مونږ هغه د فقه د کتاب نه ثابت دی ٹھیک شو قیاس نه ثابت دی دین ثابت دی دین نن دی مونږ په صفا الفاظو کې د شرم خبره نشته په صفا الفاظو کې دی وای چې دا مونږ دروغ وي د الله او د رسول نوم ما غستو دروغ ویل ٹھیک شو دویمه یو خبره زمنن ته ور راولم مولوی صاحب په منځ کې خبره وکړه اگر چې د برداشت خبره نه ده کسان چې خو روان شو د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه تخت نعوذ بالله نو یا خو در محمد رسول الله کې دوه داوا وکړه کني دلته محمد رسول الله نشتی که اخو حدیثو کتابونه پراتري زما سره دلته الحمدلله قران هم پروت دی حدیث هم پروت دی مولانا سره قران نشتی ما سره قران هم پروت دی حدیث هم پروت دی اوس کستانه و تختیر زما طرف تراله نو د حدیث نو تختیر سمانه قران تر نو دسی کم از کم غلطی خبرې کول نه دی پکار دویمه خبردار مولانا دا خبره کوي چې خبره یو تکي یو زکوم مولانا نن باز زما د اهل حدیث سره دی کته اهل حدیث نه بل څوک راغلی ټیک ده دا د اهل حدیث کتابونه دي نظر الابرار من فقه النبي المختار ٹھیک شو د کتاب معنی دا نظر الابرار د نیکانو خلقو ناشتا او اهل حدیث په نسبت دي نیکان هغه خلق دي چې هغه تقلید نه کوي څوک چې تقلید کوي مشرکین دي راغوي په نسبت دي تقلید شخصي شرک دی نیکان صرف معنی څه شو د اهل حدیث او حضرات ناشتا من فقه النبي المختار د الله د پیغمبر د فقه نه استاد وای د الله د پیغمبر د فقه نه انکار کول د ایمان دې کفر دی ایمان دې کفر دی مولانا تا خپل مشر یاد درکې چې دا کتاب مالک لده د نیکان حکم چې واقعي اهل حدیث دراوی ناشتره ٹھیک شو مولانا وحید الزمان صاحب که مولانا انکار کوي چې زمون کتاب نه دی زبا کتاب کلاو کم نمین زبا هغه زوا کم رکل یدین مسله پکې بیان کړل قرات صورت د غیر مکمل موقف بیان کړل د احناف خلاف ٹھیک شو دویم کتاب زما بلاس کې هم د حضرت نواب صدیق حسن خان د اهل حدیث حضرات او مشرانو خبره ده دا غوښ کتاب خبره په دې په فیصله وکړو بیا ته یو خبر دویم بهرحال دلته خبره زمونږ د مانځه په موضوع ده مولوی صاحب هغه چې شرایط مقرره تاسو ته بیا دي خبره په ریکارډ کې راغلی ده مولوی صاحب یو ځل ویل چې تاسو د نیت نه خبره شروع کا مون خبره شروع کړی دا تاسو گواهی پاږی کنه په خپل دی ویل چې تاسو پاسې تاسو طرف نه دی مناظر پاسېږي خبره دی وکی مون باندې پاږی پاسې با شروع کو اوس په دې کې خبره جګړې کوم خبره شو الحمدلله مثلا مناظره شروع شوې د مولانا خبره چلیږي تاسو کنه شي بیا وایي چې مون اهل حدیث حضرات نن د خپل داوی نه د استبرداري اعلان کو مونږ چې نن دنیا ته کوم داوا ورکول پاږی کې مونږ دروغجن یو عزت خبره نه د خلیل احمد صاحب مرګره ناشته هغه ته غریب ردی موز نه ول زه خدایم چې د بدري خبرې تاسو کولا ودرېدل شو یادا شو په دې باره کې تاسو اوسه پوری خبره کوله ها راځي مکمل منځ د قران حدیث نه وخایي کنه کني زه خدغه دا خو تاسو را فقهاونه د منځه است تقلید کوي په دغه کې تاسو تقلید کوي که استغفر الله خبرې به په قران نس پیش کوي کنه زم ایما یا انکار وکي یا خبره اومنه زمون فقهای کرامو دا مسله ذکر کړی دا ٹھیک شو اوس کته منی هغه وایي چې زمنم په دې کې څه کنزل شته دي چې کنزل شته په دې کې کته نه منی انکار کې وایي زه انکار کوم د اهل حدیث په نسبت باندې ک بدن پر نجاسات او غلاظتونو ارس باندې سخی مونږ کیږي وایي ٹھیک شو کنزل کو په دې کې نه وکړه نو خبره دومره ده مولا اخو کته کس پاسه بیا بزم کس پاسو ما زحمت داغي ته څه سو کړي داغي تر په پاسو ما
زه هغه راغوښتی یم دلته مولانا تحریري لیکل شوي دي په مونځ په عنوان باندې ته څنګه راغی نه زه خوا بل طرف ته نو انشاءالله زما نه مولانا بیا سوال دی چې په خپل 3 سوالات ما تر اوسه پورې کړلي په دقه باندې به خبره جواب راکړي انشاءالله د نیت مسلې له به راشو بل مولانا خبره کړي مولوي صاحب ټیم نه پوره شو الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا الأنبياء والمرسلين محمد وآله وصحبه أجمعين أما بعد کمانډر باندې خبره ده چې یاره د مکمل منځ به حنفي به دا صحیح حدیثونه ثابت دي او مونږ علی حدیث به د مونږ د صحیح حدیثونه ثابت دي دا مسلمان شان هم دار چې داغه دلیل قرآن او حدیث دی کدا اجماع چرته په قرآن او حدیث کې خدا په هغه کې داخله ده څنګه چې مولانا ویل د مولانا سي دخلینه چالاکی کوي خو د مولانا جواب کړی دی هغه دا دی چې چرته دا اجماع دا قرآن او حدیث ثابت خو قرآن کې راغلی او دا قیاس چې قرآن ثابت خو قرآن او حدیث کې راغلی کدا اجماع د قرآن نه غیر شی ور موږ منو ته نه کړه هیڅ مسلمان به دا منو ته تیار دی هر مسلمان دی دا پیژني کدا اجماع د قرآن نه خلاف وي موږ یې نه منو نه او که چرته اجماع د قرآن او حدیث ثابت دی بس موږ دوه اصول یاتي الله او اتي الرسول اجماع پکې منو کدا قیاس صحیحه د قرآن آیت نه ثابت دی یا د صحیح حدیث نه ثابت دي چرته صحیح قیاس علی حدیث څنګه راځي مولانا چې به دې لګي چې دا وایي چې تاسو یو چې مخکې موږ دوه اصول او به څلور دا غلطي خبرې دي دا اجماع او قیاس کدا شرط صحیح قرآن او حدیث او جامع دی اذا موږ قرآن او حدیث یو جامع شی دی دلیل نقلیم دی دلیل عقلیم پکې دی دلیل افاقیم پکې دی قرآن او حدیث کوم بعد زموږ ټول مسلمانانو د عقیده ده چې محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم چې د دنیا ته راغلی دی هغه چې کوم منځ کړی دی هغه پوره دی امام ابو حنیفه رحمه الله په هغه کې یو خبره نه زیاته کړې یو خبره زموږ ټول مسلمانانو دایم علی حدیث خدای ایمان دی نور انیمه خبر الله رب العزت فرمای الیوم اکملت لکم دینکم نن ورځ موږ تاسو لپاره دین پوره کړی دی که دا مون شرط دیني الله رب العزت پوره کړی دی فقها ته رسته نه دی پرې فقها به هغه کار کوي چې کوم به حدیث وکي لکه څنګه د مولانا ویل کنه یاره شرط د مانځ چې د جامع پاکوال دا خو فقها د حدیثونو راځتلی دا خو اختلافي خبره نه ده هغه خبره د توچیرا چې کوم تکیه او اختلافي دا خبره وګړي باقي الحمدلله دا خبره خو اختلافي نه اختلافي خبره و چې غدا دي الحمدلله ثم یما الحمدلله ثم الحمدلله تدسي وکا چې دا نیت چې نیت زموږ علی حدیث دا مذهب دی چې نیت چې په خپل باندې ویل دا نشته دي دا ځای شروع وتا غیر متعلقه خبره پرې ده د علی حدیث په دې باندې په خپل باندې نیت ویل په جواب باندې دا بدعت دی وجدار چې دلیل یې دا چې الله او رسول دې ویل صحیح په خپل باندې نیت ویل دا بدعت دی او د احناف او د غدارې دا مذهب دار چې دا نیت په خپل باندې ویل دا مستحب دي اوس مولانا محترم تاسو ما دا خطاب دی دا ته ما چې دا د صحیح حدیث نه ثابته کړي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم دا ویلي چې او نیت په خپل باندې شته دي فارسیوان په فارسی کې وای پښتون په پښتو کې وای پنجابي په پنجابي کې وای انګریز په انګریزي کې وای دا د قرآن او حدیث نه ثابت دی دعوه په دې کې دا نور خبره پرې ده او کته چرته خو دې خو کته راځي شرایط وغیرہ ته نو موږ به نورم کته راځو او دا وایو چې به د مانځه کې خبرې ترې کنه کې دغه کې دا طهارت کې نو موږ دا تا نه دا سوال کوو چې به استنجا نه به تاسو کوو موږ د علی حدیث مذهب دار چې استنجا فرض ده استنجا چې فرض ده لیکن دا احناف حضرت مذهب دار چې استنجا فرض نه ده بغیر د استنجا نه مودس کیږي په دې باندې څه پیش کوي د قرآن او حدیث نه دلیل پیش کوي زموږ لپاره دلیل دا دی دغه ګڼ دلایل په استنجا باندې استنجا فرض ده دا ابو داود او بخاری او مسلم وغیرہ ټول کتابونه کې لیکلي دي چې درې کانی ضروری دي درې کانی استعمالول ضروری ده د حدیثونو ثابت ده واستاسو دا خبره ثابته کوي چې استنجا دا سنت ده مستحب ده او فرض نه ده هم د پاسېدل جایز دي دا خبره مرکزي نور خبره ته مزه چیرې دا طهارت د شیدو پلان کې دا خو اتفاقی خبرې دي او د چا د بطلان لپاره خدای ضروري نه کوي چې 100% غلط دي تاسو په دې فقہ کې خطا خبرې دي لکه یو خطا خبره دا ده چې به په خلی باندې نیت تاسو مستحب ویلې نو زما خطاب دار تاسو ته هغه دا دی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم حدیث په دې خبره باندې پیش کړي چې او نیت په خلی باندې وي پښتون په پښتو کې وای انګریزي په انګریزي کې وای وحلو مجرد هم سره کاږي دا خبره نور زیات خبرو کولو ته ضرورت نشته دی د نیت مشروع زمونږ دلیل تاسو واورئ د اوس خپل دلیل تاسو پیش کړئ
بیا به خو په تکبیر تحریمه باندې وقفه کوو زه 2 منټه وضاحت کوم بیا به وقفه هغې داسې انشاءالله وکړو نه وقفه نه پس بیا تا بیان نه کوي وقفې نه کوي که نه 15 منټه شو بس 15 منټه زه د مدعي دی زه مدعا علیه یم 15 منټه ده اوس 15 به زه ولم بیا به وقفه وکړم مانځه راپاره بیا به خبره د حق ځینې دی شروع کړي بیا بس زه جواب کوم ټیک ده که نه نحمده ونصلي علی رسوله الکریم تر ټولو نه اول مولانا دا خبره وکړه چې یاره بیا به خبره اول د استنجا نه شروع کړو نو بای استنجا د بدن په پاکۍ کې داخل ده که نه ده داخل راغلي دي مجتهدین حضرات مجتهدینو ته دا پته نشته چې د بدن په پاکۍ کې استنجا داخله ده که نه ده سبحان الله دویمه خبره مولانا دا خبره وکړه چې که دا اجماع چرته د قرآن او حدیث نه ثابت کي نو دا د قرآن او حدیث نه غیر نه ده بھائی تاسو لږ په خبره سوچ وکړئ احادیث د قرآن مجید نه ثابت دي که نه د احادیثو په صورت حجتیت ٹھیک شو بیا مولانا دې نن دا خبره پرېږدي چې قرآن او حدیث نن زه به ووایم چې حدیث ثابت دي د قرآن نه وما ينطق عن الهوى وغیره آیتونه به ووایم مولانا نن چې بیا ته د خپلو اصولو مطابق کوي قرآن او حدیث بیا حدیث کټ که صرف قرآن نوم اخله ولې حدیث داخل نه قرآن کې بیا ووایه خبره صفا شو کنه بیان مولانا خبره دا ده چې تر اجماع او قیاس خبره کې اجماع او قیاس په قرآن او حدیث کې راځي لہذا د دې ځان اخیستو نوم ضرورت نشته زما مولانا سوال ته قرآن حدیث نوم د دوه خبرې ولیکې بهرحال خبره هغې ته ده بھائی ما زید هغه ځینې خبره شروع کړې ده چې د کم ځای د مانځه پر بغیر اودس نه مونځ کېږي جي که بدن څښایي د هغې نه بغیر مونځ کېږي جي مولانا په دغې باندې راځو ستا مولانا دا وویله چې څه ورته وایي دغه رسو نیت چې دی دا فرض دی لاول به تاسو ته مولانا تاسو ته یو څیز وایي فرض دی کم از کم لاول به په معنه پوهه کوي که به نه به پوهه کوي ٹھیک شو زما مولانا نه سوال دا د فرض تعریف وکړه صرف قرآن راواخله یا حدیث راواله چلو په تا به خبره مشکل چې زه تعریف تپوس نه کوم چلو او ها قرآن راواله اوس فرضیت ثابت کا ٹھیک شو قرآن لاس کې ورکا بل لاس کتاب نه رالی یا حدیثو کتاب قرآن راواله یا حدیثو کتاب راواله پاکي کې دا وخایه چې تکبیر تحریمه فرض نیت فرض دی ٹھیک شو مولانا بیا دا خبره وکړه چې په جبه سره ویل بدعت دی په دې باندې دلیل پیش کړي بدعت کېدو باندې یو دویمه خبره ده زما سوال نوٹ کړه مولانا زه سائل یم ته سائل مه جوړېږه ته سائل مه جوړېږه سائل زه یم زه مدعا علیه یم بس تاسو اقرار بیا منځ کې خبرې مه کوئ بیا تاسو اقرار د دې خبرې وکئ تاسو اقرار د دې خبرې وکئ چې یاره نن مونږ خپل مونځ مکمل له قرآن او حدیث نه نشو ثابتولی زه خو الحمدلله نن زه تا ته نه ثابتوم په دې ځای باندې یو ماشوم چې په اردو پوهېږي هغه ته پاسوم انشاءالله کتاب ول ورکوم تاسو ته مکمل مونځ هغه وښه انشاءالله هېڅ څه مسله نه ده هغه خو بهرحال مولانا هغه خبره وکړه نیت بدعت دی هغې ته خبره بهرحال خو زما مولانا ستاسو یو امام دی باقي مقتدیان دي یو مونځ فرض دی بل واجب دی بل سنت دی ٹھیک شو بل صورت نفل دی دا ټول اصطلاحات چلیږي که نه ٹھیک شو که مولانا د اصطلاحاتو نه انکار کوي ټیک شو هغې باندې هم خبره خو د فرض اصطلاح په خپله مولانا اوس استعمال کړې ده نو زما سوال دا دی چې امام چلو زمونږ فقها هم دا لیکلي چې په زړه سره یو سړي هغه نیت وکړو دا کافي دی جبه چې دا هغه زړه ترجمه نه ده که چا وویله غوره خبره دغه ده ضروري نه دی زمونږ کتابونه لیکلي هدایې پورې ټولو کتابونو خو مولانا زما سوال دا دی عوامو ته چېرې پښتو کې به یې کوي اردو وایي په زړه کې به وایي چلو د فرضو لپاره به امام څه وایي مقتدي به څه وایي ټیک شو تاسو په دې خبره باندې ځان پوه کړئ که سوال باندې سوال خو خبره به نوره مخ وځي ٹھیک شو زه په ښکلا او وضاحت سره یم که مولانا زما د سوالاتو جوابات د مولانا سره نشته نو بیا دې صفا ووایي زه یو ملګری دلته پاسوم زه ورته کتاب نه راوړم اردو کتاب نه چله او زما خو زه خو دا وایم مولانا تاسو چې دا مونځ کوئ د امام ابو حنیفه رحمه الله د فقهاو شکریه ادا کوئ شکریه ادا کوئ نن الحمدلله تاسو مونځ نه شئ کولی اوسه پورې چې خبره نن صفا منځ کې خبرې مه کوه ته منځ کې خبرې مه کوه مولانا زما سوال دا دی انشاءالله ټیک شو زما سوالات یاد ساتي اولنی 3 سوالات تر اوسه پورې قرض دي کم چې سالس حضرات دي هغوی نه زما مطالبه ده چې مولانا نه زما سوالات راواخلي یا صحیح وایي یا غلط وایي دویم دې طرف ته نیت مسلې ته راغی مولانا نیت ته مونږ را رسېږو خو ستا ډېر خواهش دی د نیت تعریف وکړه یو دویم ما سوال وکړه یو امام دی باقي مقتدیان دي
یو فرض مونځ دی، یو واجب مونځ دی، یو نفل مونځ دی، بل سنت مونځ دی. د هر یو مونځ دپاره به امام څنګه نیت کوي، مقتدي به څنګه نیت کوي. چلو عربۍ کې به یې کوي، په عربۍ کې دې ما ته قرآن نه حدیث نه وښایي. زه جګړه نه کوم، پښتو کې به یې وایي یا اردو کې، چې په څه کې تاسو وایې، فارسۍ کې وایي، پنجابۍ کې وایي، عربۍ کې وایي، خو نن ما ته هغه الفاظ چې په زړه کې به یې وایي هغه وښایي. په زړه کې به د څه نیت کوي. نن خو مسلې زده کول پکار دي که نه. خلیل احمد صاحب نن ښه په سوچ سره خبرو ته غوږ